الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان الذین جاؤوا بالافک عصبۃ منکم لا تحسبوه شرا لکم بل هو خیر لکم، وعن ابی موسیٰ قال ما اشکل علینا اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم حدیث قط فسألنا عائشة الا وجدنا عندها منه علما، رواہ الترمذی. نند ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیرت مبارک سے خبری اغبا مخترازی. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صدیقہ ورت ام خلق وی زکر چی قرآن داغی دا خبر تصدیق کرے دے، او ابو بکر چی داغی پلار و اغم صدیق دے، او رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وطویلی چی اللہ تعالیٰ تعالیٰ صدیق نمی خو دے. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مور ام رومان دا، پل نمخ زینب دے، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا مور نم خپل نم زینب دے، ام رومان کنیت دے، لکہ دا دے چی خپل کنیت ام عبداللہ دا، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خپل اولاد خنو خو زان لے کنیت خو دے ام عبداللہ، اصل کہ عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چی دا دے خرائیو، اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا دے خور و خود بل مور نیوار، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ لور و اوپا حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بانی وعدہ و نداغی چکم زوی و عبداللہ نواغ دے زان لزوی کردے و دا زوی پا زیبے و تبی نداغی کنیتم پل زان لے داغی پا کنیت بانی کنیت خودے ام عبداللہ. یو نم بدے تکل کل نبی علیہ الصلوۃ والسلام حمیرہ ویل، حمیرہ داد نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا بعثت او دا پیغمبر کے دون سلور کے عالم مخ کی دا دے پیدائش شوے دے، گویا کہ پلسم کال چے دا دے کل نکاح کے دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام سرن پاغا وقت کی دا دا شپگو کال ہوا، خود دے نمخ کی دا دا جبیر ابن مطعم دا پارا ویلی شوے ہوا. جبیر ابن مطعم، جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی دے، او مطعم بن عدی آغا سڑے دے چے نبی علیہ الصلوۃ والسلام مکم و زمک بیا دا طائف نہ واپس راغے نو د خلق طویل جدی سڑی تب سنوائے او دا بزما پا پنا کی. دا مطعم اغا سڑے رے مطعم بن عدی تکلا پا بدر کی نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا قیدیان اونی ول او یا کسان، نبی علیہ السلام یو جملہ وے لیوا چی لو کان مطعم بن عدی حیا لترکت هؤلاء النتنا له، کہ مطعم بن عدی جوندے وے نو ما بدا او یا کسا دا غپا وینا پر خبودی بیزو کہ دا غپا ما بانی یو احسان دے، نو دا احسان دا بدل پتور بما دا اویا کسان دا غد پارا پریخی. او زوی جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جدے نو دے خوبیا صحابی دی، نو دا عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جبیر لویلی والا کسان چی دا مون پا علاقو کدا سکل لکل دیر پا ما شنوالی بانی سوک چاہتا ہوئی چی بای دا با مال راکے یا دا بطال درکوم. نو چی کل حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وفات شوا نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیر زیاد خپا خپاو، ذکر دا جون ملگرے او بیادا سے مرگرے لے قسم کے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ و نو آغی پس نبی علیہ السلام دیر زیاد خپو. نو عثمان ابن مزعون رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی دے دا آغا بی بی دا خولہ بنت حکیم، آغا خولہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اندازہ دا آغی چی سیرت گورے نو دے رضیات زہینہ و دے رضیات زیرک زنانخ کاری، نو اگر آنے نبی علیہ السلام تبی دا خدے پیغمبر زپوئے گم چی تسم رخپے نو دستا دا خبگان علاج دو دی، یو فوری علاج دے یو مستقل علاج دے. فوری علاج دار ہے جو سودہ بنت زمعہ، سودہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دام دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر رشتہ دار ہو کے وہ قریبی رشتہ دار ہے، یو خدا جو داغی خاون مر دے داغی خاون دام دیم حجرت کرے ہو سکران دا دے دا خاون نمو، نو دی حجرت کرے ہو حبشیتا و بیا واپس راغلی ہونے جو واپس را رہے ہو دا سکران رضی اللہ تعالیٰ عنہ وفات شو، نو دا کنڈا شوی ہو او دغه وخت کې تقریبا د دې 32-33 سال عمر، نو وی فوري علاج خو ادارې چې ته د دې حضرت سودا رضی الله تعالی عنها سره نکاح او یو مستقل علاج دی. نو مستقل علاج دار چې د دې
تپوس کو عائشی تپوس کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہم دی تو وی جتا ورشا و عائشی تپوس ما دے پارو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ تو وی جتا خدے پیغمبر دا خدے ما شومم دا ز خیر خدا خیر خیر نو دا معشوم دا او بل طرف ته دا ر چې ته خو زما رور زما ستا په منځ کې ورورولي ده دې دوو نقطو ته پکې لږ سوچ کوئ نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وویل چې انت اخی فی الاسلام ته خو زما په اسلام کې رورې د حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها پدې نکاح باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم دوه رواجونه مات کړل یو دا چې خلکو به وی په شوال په میاش کې ودونه کول نه دی په کار څوک چې د شوال په میاش کې واده کوي دا سپیرې زمونږ په ځینو علاقو کې هم دا رواج شته اوس ځینې خلک د شوال د میاشت د خالی میاش ول څنګه چې د خالی ورځ نو د خالی ورځ سبت سبت هم خالی ته وایي سبت معنا قطع د کار باندې کې نو د خالی دی ورځ ته چې د خالی وای نو دا هم د سبت یو قسم له معنا ده نو دا پکې یو مسله ده چې یو رسول الله صلی الله علیه وسلم پکې دا رواج ختم کړ چې خلک وایي چې د دوو اخترو په منځ کې وعده کول چې دي نو دا ښه نه دي نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام د حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها سره نکام بلې دوو اخترو په منځ کې کړی ده او بیا د دې رخصتیم درې کاله بعد په مدینه منوره کې هم په دې میاشت کې شوې ده دویم دا چې خلکو به دا وي چې څوک چاته رور وي نو بیا د هغه د لور سره نکاح کول ورله بند دي دوه ملګري یو بل سره دوستانه یو دوستانه کې یو اته د مارور یو ډېر نږدې او قریبي تعلق و سره دا هم پرې پښتو کې هم دا لږه غونې بد ښکاري یاره وایي د ماستا په منځ کې رور ولی ده او ته بیا ماته وایي چې دا لور دې مال په نکاح راکړه نو دا چرته کېږي دا خو د ماستا په منځ کې رور ولی ده نو دا خبره وته ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ وکړه نور حقیقت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم خو په دې خبره خاموشي اختیار کړې وا خو حقیقت کې جبرئیل علیہ الصلوۃ والسلام بار بار نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته براته او د پیغمبر ته د جبرئیل علیہ الصلوۃ والسلام راتل چې د څه خبره ده په اړه مې دا وحیده دا د الله تعالی تر طرفنه وما نتنزل الا بامر ربك جبرئیل علیہ السلام جسمه کی طرح کوزی کی نو د الله د وینا نه بغیر نشی راتله نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته ځل گیله کړي وې ته ما خو ډېر ډېر راځه سورۃ مریم کی بیا دغه جواب الله تعالی کړی دی وما نتنزل الا بامر ربك موږ خپل خوخه خو نه راځو او د الله تعالی راته وې جرا کوزی کنه راځو نو جبرئیل علیہ الصلوۃ والسلام څو ځله داسې کړی دی چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام راغلی دی او په یو ټوټه کې ورله یو ماشوم راوړی دی او ورته ویي چې ابشر خوشحالی کا دا به الله تعالی تعالی درکوي وایي ما به د دې مخ نه ولا دغه ور لرې کړو نو وایي چې به مې کته به عایشه وه او ډېره ماشومه وه په هغه وخت نو جبرئیل علیہ الصلوۃ والسلام د الله تعالی په وینا ولې راته بده د الله تعالی خبره څوک په الله تعالی باندې ایمان لري نو هغه په دې اعتراض نه کوي او څوک چې الله تعالی باندې ایمان نه لري نو کوي دې اعتراض دا اعتراض چې حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها چې بیا واده شو دا د نهو کالو نو دا څنګه چلو شو د دې اولنۍ جواب د ټولو نه بهتر خدا دی چې دا د الله تعالی په وینا شوی او چې څوک د الله تعالی په وینا اعتراض کوي نو کدا سل جوابونه هم زتا ته وکم خو دا د ایمان خبره نه ده د دې ایمان دایمه زما کار د ایمان آبیاری کول دي فقط ریسرچ او تحقیق او یو خبرې سر تر سوال دا مقصد نه دی پیغمبرانو کار هم دغه دی مونږ هم ډېره پاره دلته ناشو دا خلک هم ډېره پاره راغونکړي زیاده د ایمان خبره وکړي نو څوک ایمان لري نو هغه په دې باندې ټول نه لویه خبره هغه د پاره دار د الله تعالی وینا دویمه خبره دا ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها به طور شاګرد د ځان سره کړی ده کم شاگرد کما خلق چې رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په جماعت کې ناس پاسو سړیو پاغې کډیر ذهینان ذهینان خلقو چې د نبی صلی الله علیه وسلم د خبره ته ته رسیدل
فزنانه کې یو داسې زنانه په کار و چې هغه انتهایی درجه زهینه او هغه د نبی علیه الصلاة والسلام د خوی بوی د عادات صرف یوازې د تقریر او د درس د اورېدو د حده پورې نه، چې هغه د نبی علیه الصلاة والسلام د خوی نه د جوروالي نه خبر شي، د نبی علیه الصلاة والسلام تمامه ناسته پاسته چې په هغه تمامو معاملاتو دا پوه شي، د دې دپاره یو قریبي تعلق پکار دی. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم بطور شاگرد دا ځان سره ساتلی دا، او دی بیا د اسلام چې څومره خدمت کړی دی 2210 احادیث د دین نقل دی. دا اوس چې تا ما کوم روایت وي، صحابه کرام لوی لوی صحابه کرام بر تفسیر د حدیث د فقه د سیرت ننور معاملات حتی کہ دا عرب دا تاریخ دا انصاب مبارک دا ادب عربی مبارک ادب عربی ډیر لوی شعر دی، د دې پیژندلم ډیر ګران کار دے کے پسڑوں کے یو ماہر عبداللہ ابن عباس و بسنانوں کے یو ماہر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ انتہائی درجہ ذہینہ نو دا سے یو شاگرد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لپکار دا بحث چی خلق دا بحث کئی لکہ دنگا یو محترم مشرو فرانس کی تیو سیدہ ڈاکٹر حمید اللہ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ دے روی عالم و عقید روی علم و مرسرو نو هغه بیا دا خبره کړې ده چې نه دا د نهو کالو نه وه، دا د اتلسو کالو وه. اصل کې د اتلسو کالو چې وه د نبی علیه الصلاة والسلام د وفات په وخت کې د اتلسو کالو وه. درېمه یو خبره ځین کې دا کښېنوئ چې رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې د هغې څه اعتراض نه و، د هغې د پلار په اعتراض نه و، د نبی علیه السلام په ژوند کې هغې په دې واده څه اعتراض نه دی کړی، د نبی علیه السلام د ژوند نه بعد هغې په دې واده اعتراض نه دی کړی، د هغې پلار پرې نه دی کړی، د هغې مور پرې نه دی کړی اعتراض، د هغې رور پرې نه دی کړی، دا هغې پلار د نبی علیه الصلاة والسلام د وفات نه بعد خلیفه و د مسلمانانو، او هغه خلافت په دوران کې هغې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دین هم هغسې خدمت کړی دی چې داسې خدمت بل هیچا ونه کړ. آخر دا چې حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها په یو خبر اعتراض نه کوي، او د دې زمانې یو کس راپاسي، خدای خبر چې د هغې خپل د اخلاقو څه حالت دی، د هغې د خپل کردار څه حالت دی، او هغه راپاسي او دا د حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها دپاره جنګ کوي. چا سره جنګ کوي؟ د حضرت عائشه دپاره. اگر پیغمبر سره خبره کې نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سره خو په خپل خوشاله ده، هغه ته په ټول ژوند کې نه مرګ نه، د نبی علیہ السلام د وفات نه بعد او د وفات نه مخکې په ټول ژوند کې هغه نه یو ځل داسې څه شایبه نه ده راغلی چې هغه په دې خبره خپه ده. هغه خدا رضان لپاره فخر کړي نو مدعی چستو سستو گوا چستو بگه ده کم نه را دیجو تخپل خبره وکره دی زمانی تا زمان پا خبره ورسی دی ده دری خبری بنیادی زهن که کینو دینا. بعد حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیر زیاد احسانات کی پا امت بانے، او آغا وشور خبر وزرس دے وقتی رسو تاسو تویما چی پا غزوے بن المستلق کی چی کل بیا پا آئے کی دا افق او دا آغا الزام واقع امرالا نو پا دے کی خلق بانے نا وقت شویو او دیخ پا الہار کتو دا دینا مخ کی نو بیا د تیمم مسله په کې راغله چې د ماسپښین ټیم شو د حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها له هار دوه ځله ورک شوی دی. دا هار د دې خپل ووم نه غالبا دا د حضرت اسماء رضی الله تعالی عنها، خو په زنانو کې دا طریقه ده په دې کلو کې اوس هم شته، په دې ښارونو کې لږه خلک هر یو سړی ځان ته موړ وایي نو لږه دا مسله لږه کمزورې شوه. کنی په دې کلو کې خپلو خپلوانو کې دا شته چې یو زنانه خادی له ځي نو بلې زنانه ته ووایي وایي یاره ماله خپل کالي راکړه زه به خپل ستا کالي به یوسم، نو داسې د یو بل کالي وړي راوړي غم خادی دپاره چېرته ځي راځي. نو د حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها به دا د حضرت اسماء رضی الله تعالی عنها د خپل خور نه به یې دا هار واغسته. نو په یو موقع کې دا هار چې ورک شوی دی نو په هغې کې بیا د مانځه ټیم دی اوبه نشته، نو الله تعالی د تیمم حکم را لېږلی دی، او په دې موقع چې دا هار ورک شوی دی نو بیا د دې په صفایه کې ډېر لوی آیتونه راغلي. حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها دا رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې، دا ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په زمانه کې، دا عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ په زمانه کې، دا حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ په زمانه کې په سیاسی معاملاتو کې دخل نه دی ساتلی. دا ځکه وایم دا خبره چې د حضرت علی رضی الله تعالی عنہ په مقابله کې دا تلی وه، اگر چې جنگ نه وتلی، جنگ خو پکې راپیښ شو. حقیقت کی خبر دا وه چې حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ چې کله شهید کېده نو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ اور ډیر صحابه کرام په مکہ معظمہ کې، او دا د حج زمانہ و، او دی وجه نم دغه باغیان چې راغلي و مدینه منوره کې ردی مخنیوی چې ځکه ډیر زیات نه کړی شو چې اکثریت ته صحابه کرامو هغه حج لتلی،
حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ام حجلہ تلی و التشکل دا خبر شوا، حضرت طلحہ و حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ لاڑ اللہ دا خبر کڑا، نو بیا دا غینا بعد دا بصری تلاڑا، او ممکن دا جد آغی دا خیالو چی الت بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا پویول سے نظام باغی پا ذہن کیو، واللہ تعالی عالم خلق داوی جدہ دی مطلب داو جزب آغا ذہنہ صدا سے ڈل جوڑا کم چی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تزر خبر کون بیا، نو خبر بیواز زمان خبر نہیں، ما سر بس نور خلق می او زب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تاوی امر حضرت عثمان رضی اللہ عنہ دا قاتلان بدل وار کو مصیبت داو جدہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ چکم قاتلان ہوا خود حضرت علی رضی اللہ عنہ سر مرگری مرگری ور سر او آغا یو کسو دو کسو لس کسو خنو دیر گان خلقو او مسلح خلقو آغا خدا سی یا خدا چی آغا جی طول وجلی ویلی چی طول دی وجلی ویلی بیا مدینہ منو ورک دیر لو خون خرابہ جو لی دا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ویلی دا یو کسو دو وی پینزو وی لس وی دا او پسوون خلق دی دی خلقو معنی لاس چول مال پارا دیر زیاد گران دی خو تاسو مخی زمان مدد و ملگرتیا ہو کے طاقت ما تر را پیدا شی نزبا بیا پا دی خلقو لاس واچو نو تاسو زو یو طرف تا اوی زمان دا سپورٹ پا بارا کے مسلسل لگیاری دا حضرت علی دا پارا لگیاری داکوم داکوم فضا ہم آرہی حضرت علی رضی اللہ عنہ خلیفہ دے یو طرف تا زمان تاو را تاو دی بل طرف تا تاسو زمان آغا زمان تاو را تاو دی او تاسو زمان لرے لرے گرزے او الٹا دا ما خلاف فضا ہم آرہی پا دی صورت حال کی زداغین بدل سنگا والا یو سڑائی نزبت بدل والا بارحال دائیو مشکلو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جی بصری تطلع و حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خبر سے جی مول مومنین کو بصری تطلع نو اغم ورقے جی زب دا پوئی کم او علتا کی اسنے جی دا دشمن علتا دیر لیا قلا جوڑا کری و حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مخی علتا پا بصرہ کی اوڑی عظیم قلا و دا اغی قلا دا خطرہ و دا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سر دا قلا رانا سو قبضہ نکی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ التلال پا دیکھ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رالا اور بیا خبر دا سی جوڑ شوی چی خام خواہ شرارتیان و شرارت خوکو نو جنگ پا منز کے وشو پا اگا جنگ کی کافی خلق پودے خلق اگے کی وجلی شوی دی اللہ تعالیٰ دی دوارو طرفونو والا اجر ورکی و اللہ تعالیٰ دی دوارو غلطی معاف کی بہرحال دما مطلب پا دی خبر کے داو چی خلق ہوئی چی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیاسی معاملاتو کی مداخلت کو اور سیاسی معاملاتو کی داگر دیر زیاد رولو زکر جو جنگ تا خبر اور سیدہ حقیقت داد ہے جو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا اس سیاسی معاملاتو کی اس رول نو اگے پا دی معاملاتو کی اس کار ندے لرنے ایون چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وفات شو نو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نچا تپوس ندے کرے دے خلافت دا مسئلے پا بارکی دا ببور صدیق صرف دا غیر دا غیر خبر نقل جی نبی علیہ السلام ورطوے چی مرو ابا بکر فلیصلی بالناس ابو بکر صدیق تو ہوا ہے چی خلق لمنزو کی نو آگے ویچے ابو بکر صدیق تمو آئے وغلیر زیاد نرم دل لے نو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو ہوئے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی منزو کی خلقو لے باز دگا حدا پورے خبر آوا باقی نہ دا حضرت ابو بکر صدیق دا خلافت دا پارا دا غیر نچا مشورہ آگستے دا و ندے مشورہ ورکڑی دا نہ دا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا خلافت دا پارا دی نچا مشورہ آگستے دا و ندے مشورہ ورکڑی دا نہ پس جنگونو کے نہ دا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ دا خلافت دا پارا دی نچا مشورہ آگستے دا و ندے مشورہ ورکڑی دا اور نہ پا جنگونو کے او بڑیرو اہم و اہم و حتیٰ کہ دا بدر دا قیدیانو مسئلہ سمرا اہم و دا دین رسطن اور دیر سمرا اہم اہم خبر را لے خو پر تمام معاملات کی پا اس معاملہ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا مشورے نظر آگو اختے ہو دا سڑو من لراتلل خو رسول سوال نہ پیدا کیا دا خو پا کور کے امتے پا بعد خبرو کی مشورے نہ دے اگست ہاں دا بعض خبرو کی دا خپل بی بی نا مشورے اگستل یاد ہے بلی مسلمان زنانا چاہا پا یو خبر بانی پوئی گی اگا ہو پنے اور معاملہ لکہ دا اس میرے تغوی چی حضرت خولہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی علیہ السلام لے مشورہ ورکڑا چی اس دا سعودی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سر نکاہو کا او دا حضرت عائشہ تپوسو کا او دوالو خبرو بانی نبی علیہ السلام عملو کو پس ذاتی معاملاتو کی دا چانا مشورہ غستل چی زنانے او نارینے اجدا معاملات تی او پس سیاسی معاملاتو کی دیلب دا مشورہ حیثیت ورکول چی دادیم دا شورا ممبرے او دادیم دا پارلیمنٹ ممبرے او دین دیم مشورہ غستے کی گی دا خبر دا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے کردار نا ثابت اول دا دا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سلام زیادتے دے او پا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ منی دا الزام دے دا دروغ دی دین دا نا ثابت ہی گی او نا دا خل دا کردار پا اسلام کشتا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا 58 ہجری
17 رمضان کی وفات سے. 17 رمضان مانے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید شوے دے. 17 رمضان اگر تاریخ دے جب دے جنگ بدر ہم شوے دے, اور 17 رمضان اگر تاریخ دے جب دے بانے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وفات شوے دے. اوکل جی پس 58 ہجری 17 رمضان کی دا وفات شوا, نو ام حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا وقت دا مدینہ منورہ حاکم مروان زمانہ وا, او ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا مدینہ منورہ حاکم, نو دا جنازہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بطور حاکم مدینہ دے جنازہ اگر. دا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ڈیر زیات علم او ڈیر پویا وا. ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ چہ دا ڈیر زیات پویا سڑے دے, ڈیر زیات پویا قاضی دے, پویا دے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام یمن تا بطور قاضی لے گلے. دیم وی چہ ما اشکل علینا اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم, مون صحابہ کرام بانے بچے کما مسئلہ گران اشوا قرآن کی پہ حدیث کی سم مسئلہ چہ بگران اشوا, نو فسألنا عائشہ نو مونگ بدا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تپوسکو, نو الا وجدنا عندها منہ علما, نو مونگ با پوشو چہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا دے پوئی گئے, و حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرا تدے مسئلے متعلق دے لوی علم دے. نو اکابر صحابہ کرام بعد ام المومنین دا مسئلو تپوسو نکول. ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وئی چہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وئی چہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا عمر, نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو زلمہ توے یا عائش عائشہ فذبن عائش دا پد عربی عربی کی یو طریقہ را دے ترخیم وے. ترخیم دی تو رسول چا تا آواز کئی کنا نو دنم دا اخرنے حصہ ولا کٹ کی, دنم دا اخرنے لفظ نہ کٹ کی لک عائشہ تو دے یا عائشہ تو, نو دا غیر پر زیوی یا عائش, نو دا ترخیم وی دا پدی منادا کی جائز دی دا نحو چا ویلی نو پر ترخیم بانی پوئی کی کنی نحو ہوا یا دیر خمس دار علم دی وی یا عائش عائشی ہاں جبریل دار جبریل راگ ہے او یقرئ کی سلام پتا بانی سلام وی. فقلت حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وی وی ما وی چو علیہ السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ. سن کے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو جبریل علیہ الصلوۃ والسلام سلام راوڑے دے, نو دلتا جبریل علیہ الصلوۃ والسلام حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بانے میں سلام لے لے. امام زہری دا صحابہ کرام و شاگرد دے تابعی دے اور دا حدیث و دیر لوے امام دے, محمد ابن شہاب زہری دا انس ابن مالک اور دیر لوے لوے صحابہ کرام و شاگرد دے. دے وئی چکانت عائشہ تو اعلم الناس, حضرت عائشہ پر طول انسانان و صحابہ و تابعین کی دٹور نڈیر زیادہ عالم او. یسألها الاکابر من اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, او دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام غٹ غٹ پویا صحابہ کرام و دا غینا دا علم دا مسلو تا پوسونا کول. عروہ بن زبیر دا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خریر دا اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ زبیر زبیر بن عوام زبیر عروہ بن زبیر دا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشہور شاگرد دے. اکثر دا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایتوں دا عروہ بن زبیر نے نقل دا عروہ بن زبیر وئی چہ ما رأیت احدا اعلم بالقرآن ولا بفریضہ ولا بحلال ولا بالفقہ ولا بشعر ولا بطب ولا بحدیث العرب ولا نسب من عائشہ. ما دیر خلق لی دی دی خو ما تا دا سی اس سوک ندے معلوم چہ پا قرآن بانے حضرت عائشہ نے زیاد پوئی گی, پا فرائض بانے, پا میراث, پا احکام بانے دا حضرت عائشہ نے خب ہوئی گی, دا حلال و دا حرام پا معاملہ کی دا حضرت عائشہ نے دیر زیاد خب ہوئی گی, پا فقہ بانے دا حضرت عائشہ نے دیر خب ہوئی گی. دے بعد خلق بانے دا فقہ لفظ دیر بد لگی دا فقہ پکے ہوئی دا کم لینا رالا دا پکے دا دیزے نرالا کنا دے دا حدیث ہونا دا قرآن دا پکے رالا کنا ہاں جی وہ دا فقہ ہو پکے زان لسو شے نرے دا پکے زان لسو شے دے قرآن زان لتذکر شوے دے دا حدیث زان لذکر شوے دے دا فقہ زان لذکر شوے دے. دلتا حضرت عروہ بن زبیر ہم دا فقہ زان ذکر کہ دا سلی امام بوہنی پا شاگرد خونو امام بوہنی پا خودی رسط را پیدا شبیا. نا حضرت عروہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وی پا حدیث زان لا پا حدیث دا طول نظر رضیات پویا وا, پا قرآن دا طول نظر پویا وا, پا فقہ دا طول نظر رضیات پویا وا, پا شیر دا طول نظر رضیات پویا وا. شیر پا صحابہ کرام گلیر بلوی شاعران پا ایک یو کعب ابن مالک ہمو دا کعب ابن مالک یو ډیر لوی قصیده ده دا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ ته لفظ بلا زیاده او کله کله به دا خبرو خبرو کې یو شعر هم وی
شیرونو ډیر زیاته پویدا د حضرت حسان شیرونو بوته یاد حضرت حسان رضی الله تعالی عنہ به خپل کور ته راوغتو او یې را شیرونو راته وایا شیرونو راته بخاری وایا په دې بخاری کې دا ټول روایت په دې کې شته حسان رضان ما تظن بریبه وتصبح غرثا من لحوم الغوافل حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ انداز داسې چې کله به خبرې کولې په خبرو کې به د جاهلیت د زمانه د خلکو شیرونه هم پکې کله کله وي دا شیرونه ویل داسې ډیر زیات داسې ناکاره کار نه دی دې ته د کعب ابن مالک قصیده یاد ولا بتب په طب کې ډیره زیاته ماهره وه طبی معاملات چې په هغه زمانه کې د طب څومره علم وو طب په علم کې د میډیکل په علم کې ما د حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نه زیات پوهه څوک نه دی لیدلی په دغه زمانه کې ولا بحدیث العرب او د عرب ور تاریخ مبارک د عرب ور تاریخ مبارک ما د حضرت عائشہ نه ډیر زیات پوهه څوک نه دی لیدلی ولا نسب او عربو کې د نسب د دې خیلونو د یادولو د نسب د یادولو فلان کې خیل او فلان کې خیل او فلان کې د فلان کې زوی دی او فلان کې فلان کې نراره د دې خیلونو د خو باندې مشران د خپل علاقو د کیسې یادې اوس خدا خبره رسو اوس خدا دې رسو خبرې کې نه اوس صرف خلک هغه شی زده کوي چې په څومشي کې نغدې پیسې ملایويږي چې نغدې پیسې په کوم شي کې نه ملایويږي نو هغه سيزونه خلک نه زده کوي دا کله کله موږ د ادبیاتو څخه خبره وکړو د نوي ځوانانو باندې یاره جی دا په کیسه شی دی نو دا به دا شعر چې کله معمولی خبره باندې خپه شو نو بیا سون سون کې ځان له ناسې یا جاړه او یا خودکشي کې او یا به یاره په جوړه کې مې راځي چې ها چپ نخکته را ټوپ کړم نو دا ولې دا سون سون کې دا سون سون څه کوي چې ستاره د ادبیاتو سره څه تعلق نشته که د ادبیاتو سره د تعلق وي نو چې دا د ادبیاتو چسکه د چا په ذهن کې نو هغه بیا د ځان ملګری هغه بیا یوازې ځان نه محسوسوي دا علامه اقبال چې دی دا څه وایي من اندر مشرق و مغرب غریبم کہ از یاران محرم بے نصیبم یورپ تا لالم ام میرے زڑ مر گرے سوک نو دلتا جی پل وطن پا بر صغیر کی ام میرے زڑ مر گرے سوک نشتا کہ از یاران محرم بے نصیبم التم یوازیم دلتم یوازیم پر خبرم سوک نپوئی گی وی غم خود را بگویم با دل خیش زنو دخ پر لد آغامون بزان تا ویم زن سر بگونے گم نو او چه محرومانا چه معصومانا غربت را فریبم د خپل غربت او د یوازیوانی لبه څنګه په یو څنګه انداز کې مولا دوکه ورکړه چې نه مړه د ځان مرګره یم کنه ځان سره به خپل غمونه ویم کنه دا امه خو ورته کوم د لکنو د یو پروفیسور یو آرټیکل ولوستو پای کې هغه وایي چې دا اردو ادب چاله ورزي نو هغه ځان یوازې نه محسوسوي ما دا پته نشته کني په اردو ادب په ځای اردو ادب د فارسی ادب چاشنی ده پکې او د عربي ادب چاشنی ده پکې نو چاله چې عربي ادب ورزي او فارسی ادب ورزي هغه ځان یوازې نه محسوسوي دنیا دې ځان له هغه وایي مال یوازې ځای په کار دی زه بلته یوازې ناسم اقبال په خپله وایي مال یوازې ځای په کار دی بده ویرانه یې در دوزه خورا کې ای کافر بسې خلوت پسندست دا خو ډېره زیاته مبالغه کړې ده خو زه به د هغه په دې شعر کې ترمیم وکړم چې بده ویرانه یې در جنت اورا کې ای مؤمن فقط بسې خلوت پسندست مال یو ځان له ځای وایي په کار دی زه به کې ځان سره ګونېږم نو دا ادبیات نو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ دا کمال مو چې ادبیات باندې پویدا بهر حال 2210 حدیث ته دین نقل شوی دی حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ ولې وزل یو لاکھ درهم راولې گل او چا وی 10000 دینار او روزه و پاغه ورځ بل ورځ ما په خیر لري خبره تذکرہ کړم او چې ما جګر کېده نو په دغه ورځ چاته ویلی مو وی غوخه نشته وی غوخه ته نړه شوې چې ما جګر کېده نو په 1,00,000 درهم کې اوسره یو روپې نه ټولې خیراتي کړې د خدای په نام او دون خیراتونه به کول 67 غلامان حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها آزاد کړي 67 غلامان پیسې به ولې راتلې غلام به پیسې آزادو او عبد الله بن زبیر چې د دې ورته زوی ویلیو نو هغه یو ځل دې ته ویلي چې پتا به زه پابندي ولګم په دې فقه کې یو مسله ده الحجر علی السفیه چې کوم سړی د مال په استعمال نه پوهېږي نو په هغه باندې پابندي لګول چې ته به پیسې نه لګې نو دې ته ویي زه پتا باندې پابندي لګوم ته به پیسې نه لګې دې ورته ویي ته به ما پابندي لګې نو بیا یې ورته ویي چې زما خپل رانه شي او خبره را سره ونه کې خبره را سره نه کو خورای هغه بیا ډیر زیات جړل او ډیر زیات او اخر دا چې مخې پټ کړ او د دې خوا له ورغه او مافي وغوښته نو بیا ال مخ د دې په مخ کې ښکارا کړ کني وته چې خوا له میرانه شي ته په ما باندې پابندي لګې
او چې پیسې لګو مونږ پیسې کې لګو دا یو لاکھ روپیا چې ولګو دا پیسې کې ولګو خادم او ته مازیګر بیا رستو وي وې سې د روزه ما ته د پاره سن نشته وې ته نشته د نو اسې خو بده په تذکره کې ویلې ویلې یو روپیا پکې د روزه باندې د پاره فرېدې نشته نه بس لا نه نشته کړې غل کې نه په مو بر روزه ما ته کړې په مو بر روزه ما ته د دې حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها متعلق چې هغه مشهور کم واقعیا دا نو هغه ویل خو اگر چې ډیر زیات ګران دی او ما د پاره خو ډیر زیات ګران ده خو بهر حال اگر حدیث الافق دے چپائے کہ ددی دا کمال پتہ لگی چپائے کہ ددی دا ذہانت پتہ لگی او پاگے کہ داغے تمام واقعی دا پخپل آئینی شاہد دا نو دا داغے تذکرہ کی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ چا واقعی سنگا وشوا دا وی کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا اراد ان یخرج سفرا اقرا بین نسائه نبی علیہ السلام جب اکل سفر تتو نو پخپل خضر بمانس کے بے قراندازی به وکړه خسنې به و یو کس و را سره ځینو هغه چې څومره کسانې وي نو پای کې به خسنې وکړه یو کس خسنې و وخته نو بل لا فایتهن خرج سهم هذا چا چې به خسنې و وخته خرج به رسول الله صلی الله علیه و نبی رسول الله مدار سره بوتلا قالت عائشه رضی الله عنها فاقرا بيننا في غزوه غزاها نو په دې غزا بنو المستلق په دې غزا کې نبی علیہ السلام چې کلا خسن ہے واچ اون زما خسن ہے روخت فخرج فيها سامي فخرت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وذلك بعد ما انزل الحجاب او دا پردي دراتونا رستنه خبر دا غزوه خندق نه بعد خبر بعد ما انزل الحجاب چکن دا پردي دا حکم نازل شوه فانا احمل في هودجي وانزل فيه مسيرنا نو زما دا پار یو کی جاوا و پای کی جاوا کی با زکین استم او خلق با کی جاوا پدی اوخ با نے کی خود حتا اذا فرغ رسول الله صلی الله علیه وسلم من غزوه وقفلا نبی علیہ السلام دا غزا نه فارغ شو واپس روان شو دناونا من المدینه من مدینه تر ان دې شو نه اذن لیله بالرحیل نبی علیہ السلام یو شپه د کوچ اعلان کو اصل کې پدی مقدس چل شو چه پدی غزوه بن المستلق کې د انصار او د مهاجرینو د یو دوو کسانو په منځ کې په وبو باندې لګه جګړه هم شوه جهجا بن مسعود غفاری او سنان بن وبر الجهنی دا دوه کسانو د دې په وبو جګړه شوه دا یو د حضرت دا جهجا د حضرت عمر غلام او دا بل د مدینه باشندو نو چې دې دوه په وبو جګړه شوه انسانان دي نو فرشته خو نه وین انسانان خبره پکې وشو نو هغه یو پکې وی یال المهاجرین او بل وی یال الانصار نو پدې کې عبدالله ابن ابی هم پدې غزا کې تلو نو عبدالله ابن ابی د دینه خبر شوې ښا وې دا مهاجرین دلته رالو او دلته زمونږ پدې ځای کې دا مونږه مسکلو نو دا اوس مونږ سره جګړې کوي او هغه خبرې وکړې چې کوم بیا د هغې جواب په سورت المنافقون کې الله تعالی ورکړی چې اذا جاءک المنافقون قالوا نشهد انک لرسول الله او دا هغه کسان دي چې یقولون لئن رجعنا الی المدینه لیخرجن العز منها الاذل چ مدینی تلاش نو د مدینی د عزت من خلق به ولګي او د ذلیلان به وباس نو الله تعالی دا غي جواب وکړي ولله العزت ولرسوله وللمؤمنین عزت من خو الله او رسول او مؤمنان دي منافقان نه پوي او بیا چې کله دا خبره نبی له صلوات و سلام ته ورسېدې نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ نبی له صلوات نبی له سلام ته ویجدا او ما دا دغه ما تفرید عبد الله ابن ابي ما تفرید وجنمه نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته خبر او کړه ورته وی دا وجنم زکنا چې يتحدث الناس بیا به خلق را پسې خبرې کوي چې ان محمد یقتل اصحابه محمد صلی الله علیه وسلم خپل مرګري وجني بظاهر خدای دما مرګري لري دانه مونږ را سره کوي او بظاهر مسلمان دی غزال را سره غدې تللی دی نو چې دې ملک هم نه خلق بس وي حالانکه د مرګ لایق دی خو کله کله یو سړی د مرګ لایق یې خو خلق یې وجني نه ځکه د هغه د مر نه نقصان جوړیږي نو نبی علیہ السلام تر اخره پورې دی مړ نه کړ ځکه دې د مر نه نقصان دا جوړېده چې پروپاګاندا زیاتې ده کله کله یو کار ضروري ده بعضې خلک داسې او لکیان غونته کي یاره ځي چې دا شی داسې دی نو اوس داسې وی ولې نه نو د عقل نه بالکل ډزې د عقل سره کړي کله کله یو شی اگر چې ضروري خو د هغې بل طرف ته داعش څه هغه سایډ افیکټس چې ورته ته وی چې هغه نقصانات د هغې داسې جزوي غوندې د طرف غوندې نقصان د هغې داسې د هغې د وجې نه هغه ډېر اهم کار سړی پرېږدي نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا سے اونک نو بہرحال نبی علیہ الصلوۃ والسلام زرد کچھ حکم کو
اذن ليله بالرحيل فقمت حين اذنوا بالرحيل تكلدا کوچ اعلان شو داګه د پر به یو خاص طریقه وا چې الله کزه تیاری کې چزو نفمشیت حتى جاوزت الجيش نزه د خپل ضرورت پر کول د پاره د لخر د پړاو نه لری رنگل تلاړم فلما قضيت من شاني اقبلت الى الرحيل جو واپس پل کې جاوې لرالم فلنفست صدري د خپل سینه ملا شو هل فإذا عقدي من جزء زفار قد انقطع زما هار چکمو اغا چت پریوته فرجعت فلتمست عقدي واپس شوم چ خپل هار وورم فحبسني ابتغاؤه نو داغه لټول زو اشاره کړم ځکه تیارم وا او زه په دې په تیار لاره کې شړې لاره دې سره دې کله خو نو کوم ځای کې به هار وورم واقبل الرهط كانوا يرحلون بي او خلق اگر خلق را لجے زما کی جواب پہ وخی خودا فحملو ہود جی فرحلوه على بحیر کی جاوے اچ تکڑے دا او پرے خود دا نو تب وجہ دا دمرا پک کی جاوا دا دیکھ خپل خیال دی لیدلی خونه دی پر دیکھ خپل خیال دا رہے بس اگی خو دا خیال کڑے جی دا پک ناس تے او زور بہو کڑے او بل بوئی جی بل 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 زور کڑے او منہ پا وکھڑے لے کمزوری الذي كنت وهم يحسبون اني فيه دا دی بداخل راغل جس پکیما وكانت النساء اذ ذاك خفافا خزي پدغه ورځ کې ډېری کمزوري کمزوري وي لم يهبلنا غټي شوي نه وي ولم يغشهن اللحم وخف نه وي راو اوچت شوي انما ياكلن العلقه ولقلق خوراكونه به کول ولم يستنكر القوم ثقل الهودج خلق پدې پونه شو دا رنده کس پکې د بس لا وكنت جاريه حديثه السن او زخلا كم عمر جنيوما فبعصوا الجمل ندي اخرى وانت وساروا ووجدت عقدي او زالت ما خپل هار بیا مونږ د خو اشاره شوملته بعد ما ستر مره الجيش لخر خو روان شو فجئت منازلهم زده پړاو زې درالم وليس بها داع ولا مجيب ده د عربي او طريقه ده وليس بها داع ولا مجيب نسوك واز ولا ونسوك جواب ولا ايسوك نو فتيممت منزلي التي كنت فيه ما بيزد بدي ذاك كينم چكم ذاك من پلاو کړي وزننت ان القوم سيفقدوني او دامي خيالك جدا قوم نکلا ورکه شما او ایت پته ولګي جدا خو نشته نه فيرجعون الي ما بیا بدي زرا پس رازين او بیا واج سگر فبين انا جالسه في منزلي پدغ ذاك ناشته مغلبت ني عيني نو بس زوانه په عمر کې خو پسړي باندې خوب غالي بي نو چې بناسي بناستم کله ودشي بستر کې میرا باندې پټش نو فنمت ودشم وكان صفوان بن معطل السلمي ثم ذكواني قد عرس من وراء الجيش صفوان بن معطل من الجيش نرست لر چرته په یوبل ځکه دی بده شوو په دبم چته خوب غالب شوو او ځین روایت کې دا راځي چې د نبی له سلام ډیوټي لګولې و چې تب د پړاو د راتلو نرست به تر ازیو پړاو کې چانه سپاتې شوی نو تب اگر اټولې فادلجا ده سار پاسی ده فاسبا عند منزلی را روان شو جزی ولیدم فرآ سوا ده انسان ده انسان سے بوٹے ولید جدا خو سوک دی فاتانی نو دما خوال چراغ فرا عرفنی زی او پی جندم حین رانی چکلے ولیدم وکان قرانی قبل ان یضرب الحجاب ذکر ز پردی دراتون مخی زلی دلیوم فاستيقظت باسترجاعه نو ده انا لله وانا الیه راجعون وجدا خو ام المؤمنین ده حين عرفني فخمرت وجهي بجلبابي نما سيد خپل مخ پخپل لپټا يا پخپل پړو نه باندې پټکو پرې خبره پويږي ځنه خلک وي په پرده کې مخ نشته نو زه مخ خوشي وي دا چې ته مخ لره کې نو پرې خبر څه پېژندې کې دا باقي بدن خدار چایه او شانتي نو چې مخ پرده په مخ کې را خپل روړ ته خلک سخ کارا کوي پنده و ته کارا کوي ته شینه و ته کارا کوي ضرور نه ځکه خور او روړ نه چې خور چې روړ نه پرده کې نو څنګه پرده کې خو مخ وته خاره کوي نو ته چې وایې پر دې شنو دم مخ خاره کولای شو د پر دې شنو د روغ ومن کې فرق څه شو وایې په خبره باندې د شاعر او د عشق یو مسلو ټول خبر سترګي او شونډې او غوڼا او دا او دا دا ټول په دې مخ کې دي نو مخ چې ته مستثنا کې نو مګور نه چې مم لري کې نو څه مګي پاتې کیږي بیا خبره ټول په دې کې راکنا چې سو فتنه یا سو شی چې جوړیږي خو د دې مخ نه جوړیږي نہ مخ نہ جوڑے گی نہ تت مخ د پردے نہ مستثنا کے نہ تو پردہ سشی توے او حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ وئی چہ د پردے در اتلو نہ مخ کی زلی دلی وما او چہ ویلی دم نو دی او پیجن دم نو ما مخ پ خپل پڑو نی وارے پٹ کنا پدی پختون تہ نہ پوئے گی وے دم رکھ مخلات او چہ پدی نہ پوئے داتا دم نہ ہن مو مسادہ کیگا پدی ہو پوئے گا
والله ما يكلمني كلمة ضمار بالله قسم يو خبر را سر نه کړي ولا سمعت منه كلمة غير استرجاع ان لله وانا اليه راجعون نعلام بل تکیت نه دی اوریدل حتى اتنا خراحلته خپل سورلي چوکړه کینه ولا فوت اعلى يدها پد خپ ولا لا شي ولا خپکه خو د فراکت ته حاضر سوار شوم فنطلق يقود بي او دو پلے انی وہ روان شو پیادہ حتی آتین الجیش بعد ما نزلو مغیرین فی نحر الزہیرتی نورالو خلقو پڑاو کرے و سرغ ربوا پڑاو کی خلق ناستو اغیم دمک ولا فحلک من حلک فی شانی نزما پا معاملاتو کلیر خلق تباشو زکر چسی شروع کرنو وکان اللذی تولا کبرہو او لوی ہے سچی دے چاہ دیم داریوا او دای آغست و ناغا عبداللہ ابن عبی ابن سلولو منگ مدینی ترالو فشتکیتو نو زبی مارشم سفری دیر گاد گرانی سفر نا چاک سر سر راشی ستولی تبی پیو لگی نو شہرم یو میاش بیمارم و الناس یفیزون فی قول اہل الافک و خلق دال دروغ دروغ خبری کولی ولا اشعر بشیئ من ذالک ما تا اس پتنوا و هو یریبنی فی وجعی ما تب یو شک را پیدا کیده چې زه به بیمار ما او انی لا اعرف من رسول الله صلی الله علیه و سلم اللطف الذي كنت ارى منه حين اشتكي خو مخکې چې زه کله بیمار شوم نبی علیہ السلام کله مینا ما سره کوله هغه مینا ما سره نخ کاریده انما يدخل رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي عليه السلام بكبري تراغه فيسلم السلام عليكم بيوي ثم يقول كيف اتيكم بيوي داخل سنگا دا ما نه بيته پوس نه گوت سنگه وي دا سنگا دا ولا اشعر بالشر او زب نه پدم چ مساله سدا حتى خرجت بعد ما نقهت وخرجت معي ام مستح يوزل الناس وشو جماعة کمزور شوی ام ډیره زیاته ام مستح دا زمونږ رشتہ دار و د ابو صدیق رضی الله عنه ترور لور و دا مونږ کرا و مونږ داسې د شړې ته ووتو متبرزنا ولا نخرج الا ليلا مونږ د شپې صرف سارات او د سماتي ته ووتو وذاك قبل ان نتخذ الكنوف قريبا من بيوتنا ودا دا خبر ده زمون په کورونو سره خوا کې مونږ لا چونانه نه وی جوړې کړې په پښتو کې ته چونانه و اوس وته خلک چونانه به نو جوانانو ته نه پته دی وته بل څه وي اصل پښتو کې ته چونانه وي د مشرانو ته پته وی دا لامو نبی و امرنا و امرنا امر العرب الاول و پخوا پخوا چې کوم د عربو طریقه و چې سارات او شړې ته بتلل بس مونږ هم داسې تلو په هغه زمانه کې وکنا نتعذى بالكنوف قبلنا من وی داس خا کار دے داس کور په خوا کې نه دی جوړول پکا بہرحال فانطلقت انا و ام مستح وهي بنت ابي رحم زو ام مستح لاړو نو دارا سره ودا د ام کور کې به سیدا نو فعصرت ام مستح نو شپوا او د شپې په تیارې کې د دې ام مستح خپو خېدا فی مرتها چې تخپکی صادره د خپې لاندې شو را پرې وته فقالت تعس مستحوي مستحد خدي تباكي مستحد دي زويو فقلت لها بئس ما قلت ما وته دي رب ده خبر ده وکړه اتسبين رجلا شهد بدرا تدسر ته بدر دي وي چې بدر کې شریک شولې قالت ايها نتاه ما ته وي قمقلي اولم تسمعي ما قال ته نه خبر چې هغه مستحکم کې مي خبرې کوي نو قلت وماذا قال ما څه خبرې کوي قالت فاخبرتني بقول اهل الافك ردي ما تبي قصه شروع وش خلق وت چه رست پات شوي وي او بیا م دا صفوان سره را روان وي نو ته خبره چې عبد الله ابن عبيد له ودي دي خلق وش خبره پتا پات شروع کړي نفس دت مرضا الى مرضي نو اسمنا جوړو بیمار او منورم بیمار شم فلما رجعت الى بيتي چې کور تر ادم دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم بیا نبی علیہ السلام فال راغه قال كيف اتيكم ودا سنگلا قلت ما وتبي اتازن لي ان اتا ابويا ما لي اجازت كده بلار مور فال لاشم دخل بلار مور كلا لاشم دا بلار مور كور مده ده مخرو ده كيو زنا انا ما نتا پوس كو دا هي تا پوس نه كينو وي دا سو ضروري ده جيو سالي ده دخل مور او بلار په خباني واده كاي ما دا ستاره پار ضروري ده مي ما لا پار سن زما فخر جون زما له او تا پوس بل مور او زمانه مور او بلار كاي ما دا خاون سبا يو دو تا تولي وي نو بیا به فریاد چاته کې ته خو وایې چې د دا مې خوښ دی نه خو دا خوښ خو سبا بدلېدی شي او دا باندې سبا راکي دی وایي ستا د تپوس څوک دی ستا د تپوس ځای به کوم یوي وایي ښه دا خو اسلام ډېر زبردست دین دی مې ګوره دا زده کوه که نه اسلام ډېر زبردست دین دی د مور او پلار نه تپوس کوه نه مور او پلار ستا د سپورټ ځای دی نه ستا کمقلتوب دی د خپل سپورټ ځای په خپل روانې نو اسلام تعالی یو زبردست سپورټ درکړی نه دواړه به مشوره باندې دا کار کوه نو بیا وی زده پلار مور کرا لانشم
نو قالت انا اي حين اذن اريد ما دديد پارا دات لما چه ان اتيقن الخبر من قبله ما دپل مور نو تپوس کم دا مساله صدا فاذن لي رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي عليه السلام اجازت را کہ فجيت ابوي پلا مولا العالم فقلت لامي نو بیا مور دټور نو بیا راس دان دا نو مور ته میوي چې يا امه مور ما يتحدث الناس دا خلق څه خبرې کوي قالت يا بني ما تبي لوري هوني عليك دم رډه رضيات غټه خبر نه دا ځان باندې لګ اساني را پیدا کړي رضيات ټنشن مالا کوم وې ډې ټنشن مالا فوالله لقل ما كانت امراه قط وذيئه داس ډیر کمی چې یو خزه یو ډیره خیسته می او عند رجل يحبها د خاون خوخه می ولا ها ذرایر او داغي بیا بنی می الا کثرنا علیها په دې کې ډیر مسلې را پیدا کیږي خلک بیا ډیر ډیر خبرې جوړوي نو دا به داسې داسې دومره خبره دا فطری خبره ده قالت قلت سبحان الله وقد تحدث الناس سبحان الله خلق دا خبرې کوي نو به فبكيت تلك الليله دا طول شپه مې وجړل حتى اصبحت لا يرقى لي دمع وخي من وجهي دي ولا اكتحل بنوم او سترګې مې پټې نکړې په دې ست پرنجو مې سترګې تورې نکړې یعنی په خوب مې سترګې تورې نکړې دا عربي دی بلاغت دی کنه ډېر لوی ادیب دی ثم اصبحت ابكي سبالا من جلل ودعا رسول الله صلى الله عليه وسلم علي بن ابي طالب دلت نبي عليه السلام حضرت علي او غختو اسامه او غختو چکل وحیم بند شوی وا مشورات غختر دی معالی مبارک چې دی خز سر سو کم دی په دی معاملات کې اسامه وتوي فاشار على رسول الله بالذي يعلمه من برات اهلي وتوي دخدې پیغمبر په دی خز کې اسم نشتا وبالذي يعلم في نفسه لهم من الود او هغه ته پته وجه نبی عليه السلام په ځل کې زما کې مینه ده فقال يا رسول الله هم اهلك ولا نعلم الا خيرا دخدې پیغمبر استاد کور خلق دی موږ ته په کې خیر نه علاوه بل سن دی معلوم حضرت علی نے نبی علیہ السلام تپوس کو نبی علیہ السلام تو دے وہی حضرت علی لم یضیق اللہ علیک والنساء سواها کثیر اللہ تعالی پتہ سے سختی ہوتا تنگی ہونا لگڑے خج ہنور ام ڈیرے دین تو ولی نہ پریشان کی گی اگر مطلب نبی علیہ السلام پریشانی ختم ولو یعنی پہ حضرت عشیر رضی اللہ عنہ بارک شما صلی اللہ علیہ وسلم خود نبی علیہ السلام دا پریشانے ختم ولے مطلب جو تو دمرا پریشان کی گی ولی خج سلگی ہونا دی وان تسال الجاريه تک خامخ معلومات کړه دا کور خلکو ته پته نه دا کور د جنکونه زنا نه نه تاسو وکړه تاسو وګورئ ته ته ورشتي او فدا رسول الله بريره نو نبی صلی الله علیه وسلم په کور کې بريره و دا یو آزاد وینځه نو د دین نبی صلی الله علیه وسلم تاسو وکړه فقال اي بريره هل رايت من شيء يريبك من عائشه بريره عائشه مبارک رته معلوم دي چې تاسو شک پیدا کیږي فقالت له بريره والذي بعثك بالحق اذا ما رفع ذات قسم دي تي پر اشتیا پیغمبر لے گلے ان رايت عليها امرا قد اغمسه ما دوس پور یو ټکه داس خبر نه دی لري چې زما خو خنی او یا غیبه نس شک سره کوي من انها جاريه سوا د دین شدا جنیدا حدیثه السن لغ عمر والدا کم عمر دا تنام عن عجين اهلها ول واغي او پټي نكي او د شت دا ول په غاړه یو د شوي او یا ول غلي او بني دک او ل پټکړي نه او د خواجه ته خوا کی ودي نو فتات الداجن نو پکور کی خو بيزي ګرزي نو بيزي راشي ولت نه او فري دا غلطي ما لیدل دا دینه لو ما ته خپل غلطي دې نه ښکاري قالت فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم على المنبر نبي عليه السلام جمعه في منبر تو خود فاستعذر من عبد الله ابن ابي ابن سلول نو به خلقو د عبد الله ابن ابي مبارک ما معذور او غنی کدل ز صدا ورکم زبدی کی مجبور ما فزا هم علی نبی علیہ السلام تک دی سری ډیر زیاته کړو یا معاشر المسلمین یا معاشر المسلمین من يعذرني من رجل قد بلا اعضاء في اهل بيتي اگر سڑی مال ډیر تکلیف را کړی دی زموږ کور په معاملې کې ما معذور او غنی چې زه د مبارک شپې سره وکم فوالله ما علمت على اهلي الا خيرا ما دخل کور مبارک د خیر نه علاوه بل سن دي معلوم ولقد ذكروا رجلا داخل چې کوم سړی یادی ما علمت عليه الا خيرا اغه ما ته سوا د خیر نه بل سن افکاری وما كان يدخل على اهلي الا معي زما کور ته د ما د اجازه نه بغیر زما نه بغیر شرط راغله نه دي فقام سعد بن معاذ الانصاري ده پاس فقال انا اعذرك وده خدای پیغمبر رسول دی عذر منم کده د موږ د قبیلین نه زی شټ وام او که زموږ د خزرج قبیلین نه تو ته حکم وکیا موږ ته حکم وکیا تستا حکم من سعد بن عباده د خزرج د قبیلین نو د غیرتی غوند کې وړ زیات دا غیرت پکې دا په خوانه زمانه لکه د ضرورت نه زیاتو د خزرج سردار او د عبد الله ابن ابي ام د خزرج قبيله نو د ډېر خسرې و ولكن اجتهلته الحميه فدغه وخت په غیرت غالب شو نصاد ابن معاذ ته وی ته کذبته دروغ و
لامر اللہ تمہارے پا اللہ قسم لا تقتلوه تی نشی وجلے ولا تقدروا علی قدره تدا طاقت نظر چت دے ملکی. فقام اسید ابن حذیر پاتش دا سعد ابن معاذ دا ترزوی رے نو دا سعد ابن عبادہ تا وی تدروغ وی تمہارے پا اللہ قسم زب ملکم تا منافقی تا منافقان مرگرتیا کے زکر چی اغدا دا دلی و دا خضرت دا قبیلی و نو دا دوار خلق یو بل صرف سار الحیان الاوس الخضرت دا اوس و دا خضرت خلق پاسی دا بجمعات کے حتی ہمو ان یقتلو جگڑے شورو کرو اور نبی علیہ السلام پا منبر ولار دے نو نبی علیہ السلام یو خفزهم خلق غلی کر حتی سکتو چپ شو و سکتا نبی علیہ السلام ہم چپ شو. نبی علیہ السلام کور ترار ہے قالت فبکیتو یومی ذالک پا دغا ورد میں امتول ورد ورد لا یرقا لی دمو لا اکتحلو بنو من وخ کی منو سیدے اور پسیدا بلش میں مجرل و ابوائے زنانی او دمور پلار میں دا گمانو چی ان البکا فالق کبیدی چی دا جڑا بزما دا جگر وش لئی دا جگر برالا دا سینا و دا جگر برالا وچھے دمرا میں وجرل. فبینا ہما جالسان عندی و انا ابکی دید ما بخوا کے مور پلار ناس دے و دا جڑا بغیر دا جڑا میں بلے لار نشتا. استاذنت علی امرات من الانصار دا انصار جو خدی اجازت گوخت و فازنت لها ما بی رازی دی فجلست تب کی اگا مرا سر کین است جڑلے من پا دے حالت ناس نبی علیہ السلام راغ سلام واچا و بیا کین است دما سر مخ کی ردی میاش کی چرت دا سے نو ناست پا دے میاش کی او وحیم نو راغ لے نبی نبی علیہ السلام اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ وی بیا ما تو اما بعد عائشہ ما تو چکم خبر رسیدل دی نو کتا پاک ہے نو اللہ تعالی بتا پاک کی او کتا سو گناہ کری نو اللہ نہ معافی او اڑا توبہ او باسا زکہ بندہ چکل خپل گناہ اعتراف کی او اقرار کی او بیا توبہ او باسن اللہ تعالی ہم توبہ قبل ای کہ نبی علیہ السلام خپل خبر پورا کړي نو زما وخ کی د ډیر غصه نه وچ شوی ما یو قطر وخ نه راتلی پلار ته وی جواب ورک پیغمبر علیہ السلام لا هغه وی ما ته پته نشته د میں دے قسم ز پیغمبر تصو ما خپل مور تو وی تو ورکا جواب زمار طرف نو پیغمبر علیہ السلام لا غی ما تم سن دی معلوم ز سو وی ما وی او ز پا وخت دا سی کم عمر خزه و ما ډیر قران ما ته نو معلوم او ډیر خبره مرا نه راتلی ما وی د ما دی په خوده قسمی چې تاسو یو خبر اوریدلی دا تاسو په لکه ناشته او تاسو بیا سي تصدیق کړئ که زه ته ویم چې ما ګناه نه ده کړی او الله ته پته ده چې ما ګناه نه ده کړی نو تاسو زما تصدیق نه کوئ. او که زه ویم چې ما ګناه کړی او الله ته پته ده چې ما به دروغ ویلی او ګناه مې کړی نه ده او زه به ویم چې ما کړی نو تاسو به وایئ چې ټیک دی وی زما دې په الله قسم یې زما او ستاسو په معامله کې ما ته اسم نه دی معلوم سوا د هغه نه چې د یوسف علیه السلام ویلي وو چې فصبر د یوسف علیه السلام پلار ویلي وو د پلار نوم یې رانه هېر شو د یعقوب علیه السلام د غصې نه چا غویلی فصبر جمیل بس زما کار فو صبر دے صبر بکوم او د الله تعالی نه مدد واړم چې تاسو کوم دروغ وای وي بیا می مخ واړ او بل طرف توډړه به ولګولا او په دغه وخت کې ما ته پته و چې زه خو پاکه ما والله تعالی به زما پاکواله کوي خو زما دا خیال نه و چې الله تعالی به زما په حالت کې وحی راولیږي زما خپل شان زما په نظر کې ډیر کم و د دې خبرې نه چې الله تعالی به زما په باره کې خبرې وکړي او هغه به په قرآن کې ویلې کیږي زما دا امید و چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته به الله تعالی په خوب کې یو خوب وښیي او په هغې کې به ورته دا ووایي چې دا پاکه ده وی ما نبی علیہ الصلوۃ والسلام تکته چې نبی علیہ السلام لا ناست او د دې ځای نه لا پاسېدلې نه و د کور نه هم لا څوک پاسېدلې نه و حتی انزل علی نبیه چې په نبی علیہ السلام وحی راتلل شروع شو نو نبی علیہ السلام باندې هغه کیفیت راغی د یخنۍ کیفیت چې به پرې راغی چې کوم به نبی علیہ السلام باندې په یخنۍ کې به کوم کیفیت په نبی علیہ السلام راته چې ګرمي به پرې راغله او دا اوښ کې دا خوله به پیدا سره پیدا هین انه لا يتحدر مثل الجمان من العرق چې هغه خولی به پیدا سي راتلې په یخنۍ کې به پیدا سي خولی رالی چې لکه د ملغدرې چې داسې راتلي. قالت فما سر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يضحك ونبي عليه الصلاه والسلام نا حالت درش او دا بل روایت کی وی وی کہ پتہ وقت زما دا مور او پلار کی یو ساس کی وین نہ وز کہ دی چې وہ را له الله تعالی خود چا لحاظ نہ کی چې څه خبر یو خبر اشتیا وی نو کله مونږ له لور نه شغل تشي وی نو سجل وی اخي خو بالکل اخي باندې خو بالکل حالت بدلو او زما خو بالکل اطمینان ما خو وی چې سم نشته وی نبی علیہ السلام باندې وہ را له وای سکو خاندلې فكان اول كلمه تكلم بها اول نه خبر اداو كان قال ابشري يا عائشه عائشه زيره مدربان دي ام الله فقد ام الله فقد برئك الله تعالى تبريك الله تعالى استاد پاک اعلان کو. فقالت امي ما تمر وي قومي الى رسول الله صلى الله عليه وسلم پاس النبي صلى الله عليه وسلم شكريا ادا کا فقلت والله لا اقوم اليه ما لي بالله قسم اني پاسم ورتا ولې دا ستاسو په بنیز باندې زما استاد چې داسې خبره وکړه دا به د ګناه د حضرت عائشې طرف نه دا غلطي نه ده کني نبی له سلام ورته ویلې چې غلطي دې کړې ده
دا د خزه او د خاون په خپل منځ کې خپل خبره ده، په دې کې زما استاد کار نشته. ها وی نه پاسم ولا احمد الا الله، زه به صرف د الله حمد بیانوما. هو الذي انزل براءتي، چې الله تعالی په کتاب کې زما صفائی نازله کړې ده. فانزل الله تعالی دا آیتونه نازل کړې، ان الذين جاءوا بالافك عصبه منكم، 10 آیات ان ده 10 آیتونه. قالت فقال ابو بکر وكان ينفق على مستح مستحبان ابو بکر خرچک ولا نو والله لا انفق عليه شيئا، اذا دنا پس په خرچنکم نو بیا رستو. الله تعالی دا ایت راولی بچ ولا یاتلی اول الفضل منکم الى قوله الا تحبون ان يغفر الله لكم، دا دیار لس ایتون شو دا په دی واقع کې نازل دی. او دا حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها په خپل او دا غی په الفاظ کې تاسو ته په پښتو کې بیان کوي، اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور.